که چېرته تاسو دا خبرې واورېدي او په دې خبرو باندې عمل وکړو نو انشاءالله ډېر خیر به په وجود کې راشي او زمونږ او ستاسو په کورونو کې چې کمې لانجې کونجې دي او دا بې برکتېنې دي او دغه پریشانیانې دي دا به الله پاک ختمې کړي نو چې څومره ملګرو ودونه کړي دي هغې ته وایم چې څومره زنانه واده شوي دي هغې ته وایم چې دا خبرې په توجه سره په مینې سره محبت سره په شوق سره واورئ او په دې باندې عمل وکړئ او د الله د رضا دپاره دا خبرې او دغه ویډیو چې کوم دی دا نور مؤمنانو مسلمانانو سره شریکه کړئ چې انشاءالله زمونږ او ستاسو د وجې نه د چا زندګۍ کې چې کوم دی خیر راشي خوشحالي راشي او د چا زندګي جوړه شي نو انشاءالله صدقه جاریه به وي الله رب العزت به موږ او تاسو ته اجر عظیم راکړي نو اولنۍ خبره زنانو ته دا کوم چې زمونږ څومره خویندې میندې واده شوي دي نو هغې ته دا خبره کوم او دا نصیحت ورته کوم چې تاسو خو اسیم دا چې کم خاوندان ستاسو دي نو دا ستاسو په قسمت کې الله جل جلاله ستا قسمت ام د دې خاوند سره کړی چې دا کم خاوند ستا دی او دغه خاوند چې کم دی د دې په قسمت کې هم دغه ښځه ده چې دا کومه ښځه د کومې ښځې سره د واده کړی دی نو دا ټولې فیصلې الله پاک کړي دي او دا ټول قسمتونه دي هر انسان ته خپل قسمت الله پاک وررسي که هغه د دوه غرونو د لاندې ولینی نو هغه قسمت به د انسان ته ضرور وررسي او ضرور به میلاویږي زما محترمو د زنانو ته خصوصا دا یو څو خبرې کومه چې تاسو په خپلو خاوندانو باندې شکر وباسئ او د دې خاوند سره د خپل ژوند د جوړولو سوچ او فکر شروع کړئ د دې خاوند نه د ځان د خلاصولو سوچ مه کوه که ته د دې خاوند نه ځان د خلاصولو سوچ کې نو پته نه لګي چې هغه بل خاوند به څنګه اوس دا خاوند به دې لږ ظالمي او به د دې نه غټ ظالمي دا به لږ جاهلي هغه بل چا سره به چې کومه ته نکاح کې نو هغه به د دې نه غټ بېدینی غټ جاهل به بد اخلاقه وي بد مزاجه وي بیا به هغې سره څه نو زما محترمو نو دې زنانو ته درخواست کوم چې تاسو د خپل خاوندانو په مزاج باندې ځان پوهی کړئ تاسو د خپلو خاوندانو په طبیعتونو باندې ځان پوهی کړئ چې زما خاوند په دې خبره خوشحالیږي په دې خبره خفه کیږي نو چې په کومه خبره د خاوند خوشحالیږي خو هغه کار کوه هغه خبره کوه چې په کومو خبرو باندې په کومو کارونو باندې ستا خاوند خفه کیږي نو د هغه خبرو د هغه کارونو نه ځان ساته مثلا خاوند دی په ګندګۍ باندې په کور کې چې کم دی هر طرف ته ګندګي ده کور ګنده دی کمره ګنده ده ماشومان ګنده دي دغه شان د زنانه دا کپړې ګنده دي د زنانه د بدن نه بدبو خیږي د ماشومانو نه خاوند ستړی ستومانه کور ته ماسخوتن ټایم کې راشي بچی راوخت نو د هغه ماشوم نه چې کم دی د موتیازو بوی نه ځي د دې خاوند زړه به خفه کېږي که خوشحالیږي نو دا ماشومان صفا ساتل ځان صفا ساتل خپله کمره صفا ساتل خپل کور صفا ساتل یو خو چې کم کور صفا وي ګندګۍ نه پاک وي ډیرانونه میرانونه نه وي ډیران د هغې دپاره یو خاص ځای وي یو ډسبین وي په هغې کې ګند تاسو یعنی اچوئ او هغه ګند بیا اوچتوئ او یو ډیران ترې غورځوئ نو یو خو دا کور والا به چرته الله غریبانان کوي نه دا به مالدارېږي ورځ ته ورځه به الله پاک د فراخۍ دروازې کولاوي بله دا خاوند موړ ته کتل پکار دی چې خاوند می کور ته راغی آیا خوشحاله دی خفه دی سور کې دی بې سوره دی نو که زنانه دې خبرو ته وګوري نو انشاءالله ډېر خیرونه به په وجود کې راشي نو که چېرته تا ته یو مسلې ستا یو ضرورتي یا ستا څه پکار وي یا غوړي ختمي چینی ختمي یا داسې نوره څه مسلې نو د خاوند موړ ته وګوره که چېرته خوشحالي موړ کې سور کې نو بیا په خوش اندازۍ سره هغه هم په بد اخلاقۍ سره نه چې هغه خوشحاله یو سور کې او ستا په بد اخلاقۍ سره هغه بې سوره شي نه هغه په داسې انداز کې مینې محبت سره هغه مسله د هغې خاوند مخې ته وړاندې کول چې هغه هم خفه نه شي او مسله هم حل شي نو زما محترم خاوند ستا چرسی دی پوډري دی بلمازه دی بېدینه دی بد اخلاقه دی بد مزاجه دی هغه تاسو
سیټ کول غواړئ چې دا منځګزار جوړ شي، دیندار جوړ شي، اخلاق یې ټیک شي، انسانیت پکې پیدا شي، نو دې دپاره تاسو به الله طرف ته متوجه کیږئ. تاسو به د دې خاوند دپاره 2 رکعاته نفل یا روجي نیول یا چې کوم دی وظیفې شروع کول. دا یو وظیفه ده چې خاوند دپاره داسې خاوند چې هغه بېدینی، بد اخلاقی، بېلمازی، بدمزاجی اوبه راواخلی په دې اوبو باندې اولئک علی هدی من ربهم و اولئک هم المفلحون 101 مرتبه 101 ځل د په اوبو باندې چوف کوي او دغه اوبه په خاوند باندې وسکه. نو دا خاوند به دی الله او ورسره د دې خاوند دپاره ته فکرمنده شه چې دا خاوند کومو نشو تماشو باندې او کومو پردو ښځو سره خبرې اترې کوي او تا ته توجه نه درکوي، یا دې کور ته یا بچو ته یا بد اخلاقه دی، بد مزاجه دی، په وړه خبره باندې شر جوړي. نو دې خاوند دپاره تاسو روجي ونیسئ، الله ته وجاړئ، تهجد ته راپاسئ نه. نو چې اوس خاوند هم بېلمازه شي، بېدینه شي، بد مزاجه او بد اخلاقه شي، او ښځه هم همقشان بېدینه او بېلمازه او بد مزاجه او بد اخلاقه، نو د دې کور به څه جوړېږي؟ بیا د دې ماشومانو به څه جوړېږي چې دا په دې کور کې کم ماشومان دي؟ دا ماشومان مور او پلار ته ګوري. تاسو دې ماشومانو ته وګورئ چې دا ماشومان اکثر دا د پلار چپړې چولی، د مور چپړې چولی، نو دا ماشوم دا د مور چپړې ولې اچوي؟ دا مور په دې چپړو کې کتلې ده. دا ښځه او خاوند غلطي کوي چې د دې ماشومانو مخامخ هغه صحبت کوي، کوروالی کوي، او چې دا خو ماشومان دي دې پسې پوهېږي. که پوهېږي که نه پوهېږي، والله العظیم د دې اثر په دې ماشوم باندې کېږي، غلط اثر کېږي. محترمو درخواست کوم چې تاسو د یو بل سره د اخلاقو، د یو بل سره د مینې محبت زندگی، د بد اخلاقۍ نه، بد مزاجۍ نه، د نافرمانۍ نه هېڅ هم نه جوړېږي. تباهي، هلاکت، ناکامي، رسوایي، بېعزتي ډېره کېږي. خاوند تا ته خبرې کوي که نه او ته خاموشه پاتې شي، نو والله العظیم دا زنانه دا په پټو سترګو باندې جنتۍ ده، په پټو سترګو باندې. یا چې کمې انګورینو ته خواښي چې کم دی سختې خبرې کوي، او دا انګورینې دا سختې خبرې، دا د خاوند دا سختې خبرې، دا غوسه دا برداشت کی، والله العظیم دا انګورینې جنتی انګورینې. د خپل کور خبره د خاوند یا د خاوند د رونو، د هغې د خویندو، د هغې د مور و پلار خبره زنانو ته دا خطاب دی، زنانو ته دا خبره ده چې دا به د پلار په کور کې دغه خبرې تاسو نه بیانوئ. ولې؟ خاوند د خپلې ښځې د لاسه عزتمند کېږي او بې عزته کېږي. والله چې تاسو نن نه د خپلو خاوندانو پسې دعاګانې، نوافل، تسبیحات، دغه شان یعنی وظیفې شروع کړي، دعاګانې هم شروع کړي، او د هغې سره هم دا جنګ جګړې ختمې کړي، وګورئ بار به ستاسو خاوند خاورو ته لاس اچوي، هغې نه به ورته الله پاک سره زر جوړوي، سونې به ورته الله پاک جوړوي. او که نه په کورونو کې په وړې وړې خبرې باندې تاسو د خپلو خاوندانو سره جنګ جګړې کوئ، نو دا یاد ساته که ستا د خاوند ډېر هم ښه کاروبار دی، یو نه یو ورځ به د دې کاروبار نه ستا د خاوند خلاص شي، وجه به یې په دې کور کې د دې جنګ جګړو د وجې نه. دا خباثت به ستا په بچو، ستاسو په کاروبار او ستاسو په زندګۍ باندې به غورځېږي.